PDF فایل بدلول غواړي ورډ ته نو مخه پکېږه راځه چې بدلی کو صرف په 1 منټ کې نو راځو د کمپیوټر سکرین ته نن به موږ دغه زده کوو چې موږ سره کوم یو PDF فایل ورته بدلولی شو په تاسو په دې باندې کلیک کوئ نو دا موږ سره یو PDF فایل دی اوس موږ راځو دغه ورډ ته بدلو همدارنګه تاسو خپل CV چې په PDF کې وي تاسو هغه هم ورډ ته بدلولی شئ راځو کروم ته او په کروم کې سرچ کوو I love word to PDF دلته به سرچ کوئ I love PDF to word دا به سرچ کوئ او انټر به کوئ نو تاسو ته به مختلف ویب سایټ راشي نو تاسو ته به مختلفې ویب سایټ راشي نو تاسو به په دې فرست ون باندې کلیک کوئ چې کله مو کلیک کو نو بیا به دلته راشئ دلته لیکلي دی وایي سلیکټ PDF فایل فایل باندې به سلیکټ کوئ هغه فایل تاسو کوم ځای کې کاپي کړی دی لومړی په هغې باندې کلیک کوئ نو ما د ډیسکټاپ د پاسه دی ما سره نو ما په دې باندې کلیک کړ ما سره په کوم نوم باندې دی ما سره دی په قومي سبا په نوم باندې په دې باندې به کلیک کوئ چې کله مو کلیک کو نو بیا به څنګه چلو کوئ اوپن باندې به کلیک کوئ چې کلیک مو وکړو دلته لیکلي دی وایي کنورټ ټو ورډ نو په دې باندې به کلیک کوئ اوس بل غونډه کې ویټ وکړئ او دا تاسو ته بدل کی نو دا وګوره موږ ته بدل ک دلته موږ ته لیکل your PDF has been converted to an editable word document نو په دې باندې به کلیک کړئ او دا به شي ډاونلوډ کړئ نو دا وګوره موږ سره ډاونلوډ شو کله چې ډاونلوډ شو را به شي ډاونلوډ ستا او په ډاونلوډ کې به کلیک کړئ په قومي سبا باندې تاسو کته شي چې موږ ته ورډ ته چینج کړی دی رائټ نو اوس به څنګه چلو کوئ په دې باندې به کلیک کړئ نو تاسو ته به داسې یو انټرفیس راشي بیا به تاسو په دې باندې کلیک کړئ چې انیبل ایډیټینګ په دې باندې تاسو کلیک نه کوئ نو بیا پکې تاسو ایډیټینګ نشي کولی او که په دې باندې کلیک کوئ نو تاسو پکې بیا ایډیټینګ کولی شئ ګوره تاسو دې باندې ایډیټینګ کولی شئ تاسو ډیلیټ کولی هم شئ او دلته یې لیک څه ناڅه لیکلی هم شئ رایټ نو دغه پروسس دغه طریقه وه الله دې وکړي چې دغه طریقه ستاسو یاده شوې وي والسلام که ستاسو زمونږ دغه ویډیو خوښه شوې وي نو زمونږ چینل لایک کړئ سبسکرایب کړئ شیر کړئ او خپل نظر مو ضرور په کمنټس کې ولیکئ